بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة بني إسرائيل دي توقيفين دي سورة الإسراء. الإسراء ذكر جدي كده إسراء ودي معراج خبر الشهير أو دي سورة بني إسرائيل موي نو دقا چاپ کم چه زمان پا دي ملکونو کی چلی گی زمان ترفون تنو آگه کی دي تا بني إسرائيل لکلی ذكر جدي كده بني إسرائيل و تذكرش دي دا يوصل يولس آياتنا بكي دي يوصل يولس آياتنا بدي سورت كي دي دولس بدي سورت كي ركو غاني دي او دا سورت مكي سورت تي دا سورت مكي سورت تي دا هجرت نمخ كي نازل شوه دا و هجرت تنیج دي نازل شوه دي خواه دا مصحف با اعتبار سر دا واللسم سورت تی او دا نازل دو با اعتبار سر دا پنزوستم سورت تی دا سورت القصص نباد نازل شوه دی او دا سورت یونس نمحک دیت علماء او بل نمموی سورت سبحان سبحان و تبدیوز که جرا سبحان الذین شروع کی موجود دی سورت اگر دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی پیغمبری حقانیت بینوال تی چی دی یقینی پیغمبر دی دی اللہ دی طرف دی مقصد دی یہ سورت کا عام مقصد ہو انہوں دکی تبکی اشارت کہ موجود رشنو یعنی دی اللہ توحید منل دی اللہ دی اوالی نبا انکار نکوی دی پیغمبر مخالفت بنکوی درشان پا دی که دی اسراء دی معراج دی واقعی بارکی خبر شوی دی بنی اسرائیل و احوال پا که اللہ بین کری اللہ پا که اگر نعمتون رایت کری دی کم نعمتون ایچی پا من کری دی قیامت باز احوال اللہ را نقل کری دی مشرکان و باز شبوحات او دا غیر جوابات شوی دی درشان دی مسلمان معاشری دی پارا خاص نصیحتوں نے بکی شوی نو دیر دا حکمتوں نے نڈک سورت تی دی کی گو رہا کہ خیالم کڑی نا دا آخرینے سورت چی من ختم کو سورت النحل نو پا آخرے کی دا سا امرو سبر نو مناسبتی ردی سر سدی آگا دارے گو رہا او دی کی اولے کی واللہ اشارہ کیا قصے تا جاگا قصہ دے اسراء دے معراج دے نیو قسم پیغمبر تا اول نوی چی دا دی واقعین بعد با قسم قسم حالات پتا رازی سوک برا تا روغ جن وی سوک برا پورا خان دی سوک بسوی سوک بسوی نتبا سبر کی دا یو مناسبت کی دیشی والله أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده. فأكيد لا لرى أغزاتي بوليد بندخبل ليلا دشبي من المسجد الحرام ده مسجد حرامنا إلى المسجد الأقصى مسجد أقصاته الذي باركنا حوله هذا الجمعات بركته چوله ده من غير چا پير داغينا لنريه من آياتنا ده دي ده پاره چه أخي ومن دتا ده نخو ده قدرت خفلنا إنه هو السميع العليم يقيننا غلا
اوریدن کے انہو ہوا السمیع البصیر یقیناً اگا اللہ اوریدن کے لیدن کے دے نو پاکی دا غزات لرے چی خپل بندے بولے دے بندے پیغمبر تو ہوئے نو چی بندے شو نو بید اللہ سرسنگی اوشان کے رد دے پا خلقو بانی چی پیغمبری دا اللہ سر اوشان کر دا وقت را مدد شو نانا دے بندے دے بی عبدی ہی دے شبی بولے ہو دے مسجد حرام نا مسجد اقصاد کمی واقعیت اشارہ دا اسراء و معراج معراج واقعہ دے نبوت پا دول سم کال دارا پی خشوی دا علی الراجح دے نبوت پا دول سم کال معنی دا جی حجرت تسم رو اخباتی دے یو کال نو دے ہجرت نے یو کال مخ کے دے معراج واقعہ را پیخ شوید او پدغ کال ابو طالب عمر شوید او خدیجہ رضی اللہ عنہ او مفات شوید دو او دریمہ ام دق کال بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تائیف تتلیو نو پا تائیف کے قسمہ قسم تکلیفون ہوتا ملاو شی دری خبری شو دی دری خبرون بعد اللہ دائیو قسمہ تحفہ ورکڑا چرا از اسمانون تا با بودم چکر با دبانے والاو کی دیر سختی دیگر ابو طالب مر شو نو بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہ وفات شو نو بیات تائیف والاو سمر تکلیفون ورکڑا نو اللہ دائیو تحفہ ورکڑا چراشی او چکر دا اسمانونو پکی ہوا او دا مسجد اقصا بیا بدی کی اختلاف تا چی دا کم و میاش و کم و رزو و راجح قول دا دے چی پا میاش او پا رز اس دلیل نیشتی نو دا باز خلق چوی چی دا رجب میاش و بازوی ربیو الاول میاش و پا پلانی و رز بدا بیا خلق شپیرونه و خیراتونه که و ده میراج پده و داش پده و ده در طول بی دلیل کارونه دی پا یو بندیم دلیل نیشتی نه با قرآن که نه با حدیث که ناغه واقعه زلطه نه بینم اگه ده پا رسیره درسونه و آوره حکده واقعه ده خلنده ده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده امهانی ده کور نه ده امهانی ده کور نه جبریل علیہ السلام بوتو پہ براق بندی چون اشنا براقو او یو قدم بے دومر لری لگے دو لکہ دسترگ نظر دا اندازہ چی دا دسترگ نظر چی سوم لری پوری زی یو قدم بے آگا جی پوری آگستو او لال مسجد اقصاد فلسطین تا اللہ سبحانہ وتعالی دا غیر فازتو کی او اللہ دا یہود دا شرون نخلاص کی نو مسجد اقصاد آلتا بیا اللہ دا پیغمبران دا روحون را جمع کرو او اگر طول تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امامتی ورکڑا بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم براو خیجو دنیا اسمان تا نو دویم درہیم سبراو دیس او دا پیغمبران سر ملاقاتو نوشو آدم علیہ السلام موسیٰ او عیسیٰ علیہ السلام ادریس علیہ السلام حارون علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام دا دی پیغمبران سر بکی ملاقاتو نوشو دا اللہ دا قدرت عجیبہ عجیبہ نخیوتا اللہ کارا کری دا پاگا واقعہ کی او پاگا حدیثہ کی نو یعنی ضرور انشاءاللہ دا واقعہ ننو سبا دا غواری دا سیرت پا درسونو کی تاسو پوشی پا دے خبر باندی چا اللہ کمی دا قدرت نخیوتا اللہ کارا کری نو دیکیم دا گیتا اشارہ دا لنوریہو من آیاتنا چیو خیودتا دا قدرت نخیوتا قدرت نخیوتا دا کرن دا شپی پا یویسه کی دا سلویخ تشپو مزل دا قدرت نکنه دا یعنی پا آغا وقت که با دا مکی نا فلسطین تا یسوک تو سلویخ تشپو که با تو او دا پا آغا شپا کی لار او سری پلتا نده تلی کنه اسمانون تم لار او بیا پا آغا شپا کی واپس سار نمخ کرا و رسی دا قدرت نکنه شو نو دا قدرت نکنه داری چی پیغمبرانی وریدو او گویل امامتی ورکڑا اسمانون ولیدو جنت ولیدو جہنم ولیدو سدرت المنتحات ورسیدو و آتینا موسیٰ الكتاب او ورکڑا امان موسیٰ علیہ السلام تا کتاب
وجعلناه هدى لبني اسرائيل او غرزوله من غا هدايه تفرد بني اسرائيل الا تتخذوا من دوني وكيلا فدي خبر چ منی سی سوا زما د سوا زمانه کارساز یعنی تورات کی دا خبر او چ زمانه لو د بلچا بندگی اغه مکوئی ولی ډایرکټ د موسی علی السلام خبر شروع کړه نو علماوی اشاره د دیتا چی یو معراج خودغه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تل اوبر اسمانونو ته الله سره خبرې شوی لیدلې نه یو خبرې شوی نو بل معراج د موسی علیه السلام مو کنه چرته تلو کوی تور ته تلو سلوخ شپې ملاقات یې هلته کړ او الله سره داغم هم خبرې شوی کتاب یې ولور کړ په کتاب کې ډېرې ناشنا خبرې وي چې د هغې تفصیل روان دي ذریه من حملنا مع نوح اولاد داغه چا چې موږ سواره کړي د نوح علیه السلام سره موږ د هغوی بچي وو کنه نوح علیه السلام سره چې کشتۍ کې څوک سواره وو ټول زموږ مشران الله وی د هغه بچو انه کان عبدا شکورا یقینا هغه و بنده شکرګزار مشر ستاسو څه وو شکرګزار و بنده و بنده نوح علیه السلام یاد دی نو تاسو هم د الله بندګي به کوئ او شکر به ادا کوئ لکه څنګه چې ستاسو دی مشر ستاسو دی مشر چې څنګه دا کار کړی وقضینا الی بنی اسرائیل فی الکتاب او فیصله اورولې و موږ بنی اسرائیل ته په کتاب کې په تورات کې لتفسدن فی الارض مرتین خامخا تاسو به فساد کوئ په ځمکه کې دوه پیری ولتعلن علوا کبیرا او لوی به کوئ تاسو په لوی غټې سره دا فیصله الله کړی و بنی اسرائیل باندې به دا حالات راځي دو پیری به دوی د شریعت مخالفت کوي دو پیری به دوی فساد کوي دو پیری به دوی دشمنی کوي د دین سره نو په دوی باندې به عذابونه هم ناشنا راځي بیا علماو د هغې وضاحتونه کړي دي چې دا دو پیری څه چل شوی دی او څه نه حاصل د هغې دا دی چې اول پیر چې بنی اسرائیل کله فسادونه شروع کړو په ځمکه کې لوی کړه الله پی جالوتیان مسلط کړي پی جنی جالوت د چا په لاس مړو تالوت د تالوت په لخر کې څوک داود علیه السلام هغه خلک الله په دوی مسلط کړي د دوی د فساد د لاس بیا الله دوی له بری ورکو نو چې دوی له بری ورکو بیا د دوی نه نقصانات وشو پیغمبران یو وجل زکریا علیہ السلام مړکو یحییٰ علیہ السلام مړکو او د قسمه قسم دوی هغه ګناهونه وکړو الله په بیا نور خلق مسلط کړو بعض علما وی بختنه سر بچای په مسلط کړو هغه لاړ دی بیت المقدس ته ورننه وتو د دوی نه وی او یزره کسان وجلی و نو د دوی د فساد دلاس الله ولد مخ کې غره په تورات کې خبر ور کړې چې تاسو به ورانی کوي الله ته په توجدي به ورانی کوي فاذا جاء وعد اولاهما نهرك لشرال واد اولني ددوانونه واد دسه چې فساد بکي بارك الله فيك بعثنا عليكم عبادا لنا نراولي قال من پتا سو باندې بندگان زمنګ اولي باسن شديد چې ډېر سخت جنگ والو سوكو جالوتيان فجاسو خلال الديار نننوت لغوي منز دي كورونو تا دي كورونو تو ننوت وكان وعد مفعولا او ودا وعد پورا کړی شوی ثم رددنا لكم الكرة عليهم بيرا واپس کړه موږ تاسو ته غلبه په غوی باندې وامددناكم باموال وبنين او زیات کړل موږ تاسو مالونه او زامن وجعلناكم اكثر نفيرا او وګرزولي موږ تاسو ډیر ډلې والا د چې کله دوی دین ته واپس شو خیال هم دی دا قصه موږ ته دې لپاره الله بیانوي چې یاد یې کا چې کله بی دینی کوله دشمن به باندې زور ورکړي فایده دا ده موږ لپاره او چې کله دین ته واپس کېدی غلبه به ستاسو ان احسنتم احسنتم لانفسکم که نیکی کوئ تاسو نو نیکی کوئ تاسو د خپلو نفسونو د فایدې دپاره و ان اسأتم فلها او که بدی کوئ تاسو نو ضرر به داغه د پاره ای فاذا جاء وعد الاخره بس هر کله چې را له واده ورستونی څنګه ورستونی دوی فساد ليسوء وجوهكم
نراولی گل منگ پتا ظالمان لیسو وجوہکم دید پارا چھے خپکی مخون استاسو یعنی دوم را ظلمون و سرو کرو چھے دوی دا مخون گڑ وڑ شو ولید خول المسجد او دید پارا چھے ورن روزی جماعت تا کم جماعت تا مسجد اقصا تا کما دخلوه اول مرہ لکا چھے داخل شیو اول پیر اگا اول پیر والا ظالمان وَلْيُتَبِّرُ مَا عَلَوْ تَتْبِيرًا او دیده پارا چی تباکی حغس چی دا دوی پی وس برشی پا تباکولو سرا دسی اللہ پا دوی بنا دشمنان مسلط کو خیالم دیده خبری تکا نا دشمن کل زور اور کی چی کل مسلمانان دا دین نلریش عسى ربكم أن يرحمكم نجديد رب چه نجديد چه رب ستاسو برحمو كي بتاسو وإن عدتم عدنا أو كتاسو روا پشوي فسادتا عدنا من براوا پشو ستاسو سزاتا تبيان فسادوكو بيد غالات وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا أو قرزولي دي من جهنم كافرانو لرا جيل خانا بندی خانا وسلہ دی امت خبر کی او دوی تا دا قرآن شان بیانی چی گورا بنی اسرائیلو چی کر اخپل کتاب پری خودن اللہ سر سنو کری تاسو دا کتاب رونی سیدق نیغی لاری والا دے ان هاد القرآن یهدی للتی ہی اقوام یقینا دا قرآن خودن کی اغلاری تا چی دیر برابر دا نیغی لاری تا کزی او روانی گی پینو قرآن روانی سا ویبشر المؤمنین او زیر ورکی مؤمنانو تا الذین یعملون الصالحات حقا کسان چی عملون کی نیک ان لهم اجرا کبیرا چی یقینا اگوی در اجر دیلوی دا زیر سوک ورکی قرآن خبر دا قرآن نید روانا دا کم سڑے چی جواب کی گڑ وڑشی کناو یا ما تصرف گوری نو دے منگ سر نہیں دیکھ پلے دنیا کی جواب آگا سڑکی چاگا دے آیتونو سر روان دے لیکن منگو قرآن نی غلاری تا ہدایت ورکی او زیرے ورکی بھائی زیرے سوک ورکی قرآن دس گران سوال دے نو بلا خبر پاکی دام دے پا قرآن کی وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ او یقیناً آغا کسان چی ایمان نلری پا آخرت مندی اعتدنا لهم عذابا علیما تیار کردے منگ اگوی لر عذاب درناک قرآن اللہ دید پار را لے گلے دے چی دا انسانان دا شر نو دا عذابونو نبچی او دق انسان دا شر پا خفل اگواری وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِشَرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ او غواری انسان شر لرا فشان دا غختلو دا خیر لرا لکه سنگ چی خیر غواری و تعدی کئی نو دا غشان سو غواری شر غواری وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا او دے انسان تعدی کون کے مکی مشرکانو بس غختو عذاب ورنو اللہ وی قرآن ما دیر پر دل لے گلے تاسو دا عذاب نبت شئی نوالتا تاسو عذاب پا خپل غوالی جرے ہوئے نو دیکی دا مطلب دے دا با کم دن ندر چو انسان پا غوصہ کی اخپلو بچو تا خیرے کی اخپلو بیبیانو تا خیرے کی اخپل مال تا خیرے کی دا اس انسان شر غوالی رزان دا پا او دا بچو دا پا نو انسان تعدی کردے دا میشا اس دا غین بعد نخی بیانی اللہ چی پا دی قرآن کی ذکر دی دیکھ چی مخی دا قرآن باسو شکا نو پا قرآن کی وس اللہ ناشنا نخی ذکر کردی دا قدرت دا توحید چی بایی کی دعوت پروت تیدن و جعلنا اللیل والنہار آیتین او گرزولی دا منگا شپا او رزد و نخی نخی دا سر دا قدرت او دا توحید فما حونا آیت اللیل نو پتکڑی دا منگ نخد شپی یا محوکڑی دا منگ نخد شپی سمانه دا رنام تیویستی دا و جعلنا آیت النهار مبصرا او گرزولی دا منگ نخد ورزی رناوالا لی تبتغو من فضلکم دا دید پارا چی ولتوی رزق
ده طرف درب ستاسونا ولتعلموا عدد السنين والحساب او ده ديده پارا چه پوه شي پشمار ده کلون و پیساب وكل شيء فصلناه تفصيلا او هر یو شي بیان کرده ده منگا پا تفصيل سرا یا پا واضح بیانولو سرا هر خبر الله خواضح بیان کرده نو چه قرآن کی ده هر شي بیان شتی نو بیا سوزر پاتی شو کسو کی ونمانی ده چا سوزر شتی نشتی نو ذکر اللہ وزیر ورکی وکل انسان او هر انسان دا ایتونا خب غور سر واوری وکل انسان او هر انسان سر الزمناه لازم کڑی دا منگا طائره فی عنقه عملنام داگا پا سٹ داگا کی هر انسان سر عملنام داگا پا کم زکی دا پا سٹ داگا کی دا مطلب نہیں چی سٹ کی جوڑن دا خدا مشہور خبر دا خلق چیوی وی پلانی دا غشه سر تزوان کرده ده یعنی هر زیکی دزان سرا گرزهی نو دا عمل نامه دی انسان پوری لازم دا پا هیس حال که ده دنه نجده کی و نخرج له یوم القیامت کتابا او رو بباسو دلر پورز دا قیامت کی عمل نامه یلقاه منشورا چی مخامخ بشی ور سرا خور ور بی اگر کتاب سرا بده پخفل ملاوی اگر عمل نامی سرا ملاوی خور ور بپرتی سمت بده خور ور کولاو بی واضح بی اللہ بوتوی اقرأ کتابک ولولا عمل نامخ بلا کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا کافی دے نفستانن ورز پتا باندی حساب کونکے اخفل حسابو کزا اللہ وزرت سنے دگا عمل نامو والا وی گورا تا سکڑی سنے دکڑی پخفل باتا پتا ہوئے سمر عدل و انصاف والا بات چاہتا نو زکرت دا ہوئے ما مخکمی مویلی بیام ویم بیام ویم چی ماو تا اس لگیوی و کتاب لکو پخفل لکو دا کتاب با دا قیامت پورز ماو تا تا ملاوی استخفل مرزی ملاوی کی برطا لازم دیکی شکشتی نیشتی الولی بیتا پا دیکی شکشتی التا چی دی سخوخی چی اگا والولی ننقصو کا او کدا کم کردار چی استا دے و عمل کپا دی رازی و قیامت پروز التا دال وسط گواری بیا او سیدہ بیا او دمک سنوائی خوکو سا کمید بکی اول تا نگواری ننیو باسنن موقع دا زکر چی دی کتاب لکل استا پلاس کی دی اللہ پچا ظلم نکی او بید تخیم کنا لکه سو کوئی جیرا اللہ خوماتا کتاب ونا خوزما اللہ ونا نوی زبا تب او خیم او دابو تمو چی ولولا زا او دابو تمو ام چی نن تب پوری تب اخپل حسابو کزا من احتدا فا انما یحتدین نفسی چاچی ہدایتو مندو نیقینا ہدایتی مندو دپار دفائدی دخپل زان ومن ضل فانما يضل عليها او سوق چی گمراه شو یقینا گمراه کیگی چی وبال بی پد باندی ولا تزر وازرة وزر اخرى او نپور تکی او پور تکی ان کے بوج دبلچا ارچا سر بداغی حساب کی وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا او نیو منگ عذاب ورکون کی تردی چی ولیگو پیغمبر اللہ سے عذاب نہ ورکے اول اگر کیلی تسو ولیگی پیغمبر ولیگی نوز گورا اللہ اسی عذاب نہ ورکو پیغمبر ولیگم نداغین بعد گورا حجت پورا قائم شی و اذا اردنا ان نهلک قریا او کل چی اگوارو منگ چی تباکو یو کلے امرنا مترفیا نو حکم کو منگا مشرانو داگیتا مترفیہ مشران یا مست خلق پا معلونو کی بیدین چکم دی اللہ وی اگوی تا منگ حکم کو دسا دائیو تفسیر دی و دین واضح ابل دل چاسو حکم و توکو دا ایمان در اوڑو دا فساد ندا بندی دو و اگوی ونمانی
اغوی و نمانی ناغوی خفیسق و فجور شروع که بس کلی تباش یا مطلب ادا دے چی پدی کلی که اللہ وی منگ دیس خلق پیدا کو چاگا بیدی نہیں اللہ تا پتر جلا بیدی نہیں او دوی با بیدی نی کئی نداغین بعد چی فساد و فسق جور دیر شی اللہ تباکی ففسقو فیها ناغوی نافرمانیو کی پاگا کلی کی فحق علیہ القول نسابت شپا غوی باندی یا پا غکیلی باندی وینا دا عذاب فدمرنا تدمیرا نتباکو منگا غکیلی پتباک ولوسرا وکم اہلکنا من القرون من بعد نوح او دیر تباکڑی دی منگا دکیلونا ورسطو دا نوح علیہ السلامنا وکفا بربک بذنوب عباده خبیرا بصیرا او کافی دی ربستا پا گناونو دا بندگانو خبلو خبردار لدن کے اللہ کافی دی دی عرصہ ہوتا پتا تھا دی بندگانو دی یوی یوی خبری نا خبر دی دی یو یو گناہ نا خبر دی خبیرا بصیرا خبرم دینو لدن کے دی دنیا نا بے رغبتی بیانی ولی ذکر چی دا خلق چی کفر کئی دا کلی تبا کئی نو دا سا دلاسا دنیا دلاسا من کان یرید العاجل سوک چی غواری دنیا کور دنیا تے عاجل ہوئے زر ملاوی گا نسلی تے نیجدی تا تا نیجدی نو سوک چی دنیا غواری ملاو بشو تا دنیا نا بولی آو سوک چی دنیا غواری دنیا تا ملاوی دیسے باوی لگا کسوک دو جزو با زن ملکم پا دی دنیا بسی ملاو بشی شرطو ندی بکی اللہ وی عجلنا له فی آما نشاء لمن نرید نو پتا دی بورکو دل رپ دی کی سمر چی اگوارو من دا چا دا پار چی اگوارو نو پتا دی بورکو دا کسلا فی آما نشاء لمن نرید خیال کوئی دے خبر ہوتا چی سمرے او گوارو او چی رچا دے پارے او گوارو یعنی ہر چا تکو نمیلے دنیا پر منڈ ہو نا جو سڑی سمرہ منڈ ہو آلا جو دے تو ملے گی نا نا منڈ دی ہو آلا نمیلے گی بس سمرہ چی سمرہ اللہ گواری او چی چا دے پارے او گواری کلے او سڑی دیر منڈ ہوئی دنیا پسی دینی شاہ تک گزار کرے خوصے پلاس نرازی ذکر دلتا دا آیت دینا پارے چی با دنیا مدوکا کیے گا گو رہے او حدیث کے رازی چی سوک دا دنیا خپل مقصد وگر زیکا نا او آخرت گزار کی اللہ فقر مخیطا کی غریبی غریبی اللہ جلی سترگو پا دی منس کی سمت تب دا غریبی سترگو منس کی یعنی ہر شکی ہوتا غریبی خکاری تک دنیا پسی مندو ہے او حدیث کے رازی دنیا تی مخ کی دیور پسی او چی سوک پل غم و سوچ و فکر آخرت وگرزی اللہ دا دنیا پا دپسی پا زور زبردستی راوے لی کدی نگوڑے اللہ والا دنیا ورکے دنیا دا ورکولو گرے دا مطلب نہیں چا اللہ کرور پتی لگ پتی کئی دنیا والا ورکی مانا دا چی جونی خیست جونی دا جون چی کم زورتو ندی آگئے پوری اللہ نمحتاجی مخلوق تا نو گزارک ہوئی سا گزارک ہوئی دوم رکھو چی بس جون دی بی روانی او کستا دا مطلبی چی زو بسی شپا ورز یو کم دیر بشی اخو لکلیشی خبر ازن نزک دا دنیا پرسی دی دا دوی انجام ثم جعلنا له جہنم بیا گرزو منگا گلر جہنم یصلاها چننوزی باگیتا مذبوما مدحورا بدحالا رٹلے شوے یا بدویلے شوے بدحالا جہنم تا بدی سلیڑ شی چی ہر سوک بے سوئی بد بے وئی چی او دا سڑے دا دی حق دار
هر طرف نه برټلې کی الله به ورټي ملائک به ورټي بندگان د الله نور نو ګور اخرت دي سینې دي چیر الله چاته وګړي سمرو وای نه چې سمره مهنت کې دومره بدتا اخرت ملایوي فرق معلوم کو په اخرت او په دنیا کې خو موږ سي چل کړه موږ کیسه ولټه کړي دا اخرت چې خبر راشي اے دوا کو چې الله هدایت کی کله وختونه وی به کو ډډه لګولې د خپل بخپا چولې راشي ګره منځله ير الله دې هدایت راکړي مته دې ک موږ هر څو کو دومره به ملایوي چې سمره الله راکړي او د دنیا د پاره شپه ورځ یو کړي نه دي سينه دا ومن اراد الاخره وسعى لها سعيها او سوق چې غواړي یا اراده لري د اخرت دا ملان دي ویلي چې سوق اراده د اخرت لري اخرت به ته ميلاوي شي اراده ولا غډير دي وسعى لها سعيها او کوشش کوي هغه لره کوشش دا غي مناسب چې موشي چې دا نه چې صرف اراده باندې پروت شي چې لیکړي دي کوشش کړي دي وهو مؤمن وغم مؤمني دا بگی شرط فاولائك كان سعيهم مشكورا نو دا کسان دې کوشش د دوی قبول کړي شوی کوشش قبول قبول دي چې مؤمني او مناسب کوشش الله وی چې ګوره دنیا د هر چا ته ملاویږي مؤمن تم كافرتم كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك هر يو توركو من ددي دنيا والونا او ددي نيكانونا دوركري دربستانا طول تملاوي دنيا ولو تم دنيا ملاوي او نيكانو تهم دنيا ملاوي كافرون دنيا ملاوي كن ملاوي ملاوي مؤمنات تم ملاوي وما كان عطاء ربك محظورا او ندور كلا دربستان من كلي شوي رزق ده الله بن ندي بچا باندي دنیا طولو تب نصیب کی رسی هر چا اخرت تي اغمر چا تملوی نا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض اغرا چې څنګه غره کړی دی موږ باز د دوی په بازو باندې دنیا کې ټول یو شان دي باز د بازو نه سړي غره چاته ډیره چاته لګه در دنیا حال هر چا اخرت ته نو الله یو چتی درجی دی هو چتو مؤمنانو لپاره هر چاته نه ملوي وللآخره اکبر درجات او خامخ آخرت دير لوي مرتب والدي واكبر تفضيلا ودير لوي فزيلة والدي الله يمن تنسبك الله ويكن جي يعني اخرت مؤمنان ده پار دين دارو ده پار دنیا والو ده پار پا اخرت کی عذاب ده نوز گور الله اغس ذکر کی کپاگی دی عملو کو اخرت بده تميلاوشي او دا اخرت عذاب نبدي الله وساتي لك كم عذاب جل الله دا الدنيا پرستو لوركي لا تجعل مع الله إلها آخر مگر زود الله سر معبود بل دا خبر ياد كي زبر توسي را يدوم نجدي زي كيها دلت الله سوي وإذا ما سر بل إله ما جوڑوي فتقعد مذموما مخذولا نو کی بنی ملامت کړی شوی شرمولې شوی مشرک ملامت دی او مشرک شرمېدلې دی په دنیا کې مو په آخرت کې وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه او فیصله کړی د رب ستا چې بندګي مکوې سوا د الله نه د الله فیصله ده خدا ټولی خبرې چې ګوره بیانېږي بار بار ویلو ته ضرورت نشتی د هغه څه دي که په دې د عمل وکړو د الله خبرې دې ومنلې چې د څه درته وایي هغه وکړه چې د څه نه دې منع کوي هغې نه منع شه آخرت به درته میلاو شي او آخرت کې به د عذاب نه بچ شي نو یو فیصله د الله ده چې بندګي به نه کېږي مګر
دیو اللہ وبالوالدین احسانا او د مور او پلار سره خې ګړه کوي. مخکې دا مسله ذکر شوی چې ولې د مور پلار په حق پسې د الله په حق پسې د مور پلار حق ذکر کی. نوس الله وی اما يبلغن عندك الكبر کچری ورسی تا سرا بودا والی تا حدهما یو د دوانونا او کلاهما یا دوانا فلا تقل لهما اف نموا یا دوانو تا اف قدره. بودا والی والا خاص ذکر کدری جی بودا والی که اگوی محتاج یعنی مطلب دانی دی چی بودا والی که خیال ساتک کلک زوانانی نو بیا بورزا خیال بے ساتھی پہ ہر حال حدوم رضی چی بڑا گان شنو بیا تا تڑیر محتاج شو. رب العالمین دمر مقام ورکڑے دے وی اوف پوتم نکی چی کلا بتا سا سخت رائشی کنو سڑے اوف دا بم نکی زکی چی دی سرا دا وی زرط دا رضی چی ارمان منگ زوانان وی ورزی وی منگ برای دی بچی سر مند والے وی نن با پا دبان دی سخت نوی نزرت دی ولگور تکلیف ورسو کرے دوم را تکلیف بناور کی اسی زی حیرانیم دی بازو تا دا چی مور پلار وی او تکی او کنزلی و تکی کلنا کل واورم سقیسا یا وینم سقیسا و دی جسم می دا ویختو دریگی و میاللہ دا بس سنگ لاسونی جدو چی تیگی با پلار و پا مور او کم خلدہ چی دا دین چغی روزی با مور و پلار باندی او بیچی بوداگان چی ایو پیر یو بودایی نا انٹرویو آگستا مایو سو کالا مخ کری دلیو جڑلی بچی وسا دیر زیادی کڑو زوی او پلاری مرو دکا بودایی ساتلیو ناغ کس و توی چی بچی تا دی سوی لکه سو تاویل گواڑی وی سیب دوم رو تو ہے چی وہی میں دیر رنے زکے چی دیر بد بد میں ہوئی نو بیرہ میں دردونہ دیر نو زہ حق ایران پاتی شون بس تکشان گلے چی نی دی دا درخواستی چی لکہ وہی میں خوش دیر میں نوئی نو دیر اران اران میں ہوئی نو بیا طولش پرا دا تکلیف دا کس مخلق کمشتی چی دیبا اللہ لسا جواب برکی نا اللہوی اوف مواز رول مخب کو پا دیکی دا خبرم دن ندا ہر خبرم مور پلار تا مکو می خب کو دلتا موسیٰ پری کی معمولی مسئلہ رہی دا مور بے ہوئے پلار بس بے ہوش او بس جوزے بیمار موجوزے رولے دا موجوزے بس جمرہ منو دا خبری مرسو تا خوب دلتا ناسی سب خبر دید پارا کیا را کیچ یا رزب آسی پا گوی دوڑا دباو کب او خبر دو شو دا خبر دو نشوا دا دا اگوی پا ظلم کی دیو غم پیدا کو او اگوی تا دیو قسم تکلیف ورکو خبر مرس و هر خبر زوان اگر زوانی چی دے دیری خبری پٹی ساتی پا سینکی دا دید پارا چی مور پلار تا تکلیف ملاو نش خبری با پٹی او اسی او خبر دا پٹی دو ندا دا ایخ کار کول لازم دا جدا مسئلہ دا او نور دا حرق برچی تکاو ٹیلی پونو بس ماتی جو کپیل دو او تکا جو کمپنی نرو او جو بس تنازل یو او جو بس اگر اتر پیسی را نوانی او جو حالتا می کس مڑکی او جو اگر می وجنی او جو بیمار حرق برسڑے نکی سلدہ کوئی جون تنگی ٹیلی پونو کی خکولی خبری او سرکو دا زرول خوشا لک چی هر سوی برابر چی سکت برابری اگر خوشا لی مدام بدي كده نرازي ولا تنهرهما او مرتا غدوانا مرتا ده نسيتون ده اللان عشنا نسيتون ده او ده نسيت خو آغا چا تا دير مغي تودريه چه ني وسرا مور پلار ني اللوي ميرتا نکہ نیر ٹلی ہو باچھا دی او شاہ ہو کر ٹلی نو بید قبر نیشرا پاسے دی سب ہوتے ویزہ قبر نیشرا پاسے دی قبر نیشرا پاسے دی
نو اس موقع دا که جون دی او کم بڑی بخانه ولا والا او دا غوی پنوم بانی چه سمرنی کیانی کولی شویک چه اللہ رضی اللہ گناہ ماب کی. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا اوایا غدوانو تا وینا عزت منا یا وینا ادبناک اللہ وی چه خبری کولو دا عزت ندکی خبری کولو اے تا تیم سنگا رازی کن رازی کسی درشم کئی کنی کئی بڑا بے ادبا دمرا گٹو انسانوں سے خبری کیا وہاں سنگا کلا تیلی پون نو چھتے پا دب خبری کو دا سوک دی دا مخی تجی کم دی اتا چی سی نو دا اللہ دا توفیق نباد دا دا کسانو پا کلاس دے نو خبری پا دب کوا پا سڑی توب کوا تاسو. ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پیر اچھے براوتو مور بوتا آوازو کو ویزویا لارے نبی بوتا دوا اکڑا دا جاگا مور عدتو ندبا واپس چی مور لجواب برکنو آگے بوتا ویزویا وی اللہ دی سے خوشا لکے لگا زی چیلے خوشا لکڑے دا بدا آگے دوا دوا بے جواب برکو یہ رضا کا جواب دی سے محسوس کو چی لگ اچھت شو نو صدقے اکڑے چی اللہ ترہ گناہ ماب کی حالانکہ لکہ موری بیزی تکول نا سخیزمت ہوتا نہیں لکہ موری ہوتا لکہ تا تا اس موری جی لڑے ہوتا ہوتا او مورو لڑا ما او پا دی کتا محسوس کی چیزا ما دا آواز دا غیب آواز لگ اوچھت شو اللہ اکبر دا وکم دین دارا خلقو سری دا آواز محسوس کی جو اوچھت لڑو صدقا او تیلیپون ہوتا ہو کی آغا بربادی دی مور تا ہوئی دی پلار تا ہوئی دسته دلاسه زکه چی پینزه من تمه که خزی تلیفون کرده واقعی و تویره پلار دی دوی مور دی دوی دوی با تلیفونو که نبویگی تا پلار تویه مور تا بوی تب تب یعنی وی تب کم دنیا که استا عقل کار نکه مور تو استا عقل کار نکه دا کم دنیا خلق تو دا کم زی سڑی توب تی منگه والله ارمان کوچی چرتا رامخا مخشیوی و منگو را دا تندیخ کل کڑوی دا خپی و دا خپولان دی چی کمخاو رای جی دامو کل کڑیوی مور پلار تا بسوک پوچه تا واس خبرو کی نا نا اللہوی و قل لهما قولا کریم ایزت خبری کوا ادب خبری کوا نو بلا زار و قربان دا دگا خوگی رشتینا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ او اخْكَتَكَ دِدْوَانُتَا وَزِرْ دَا جَزَيْدَ وَجِنَا یا وزر دا جَزَيْدَ وَجِدَ شَفْقَتْنَا وزر اکتاکا یعنی داغوی با مخی سکاوا اجازی کوا کتا دیرم طاقتوری و داغوی با مخی تا تسنی اسم نی چرتے گو رہے ہیں اگوی با مخ کی لیکن داسی زانتا ہوئے نو گوری جائیں زم سو کیا ہم اس امی تو صدا پتشتی قدرمن انسان ذرا قدرمن انسان خبر رکھو قدرمن انسان دے دیرش پینزہ دیرش کال عمر دے یعنی داگا وقت جزوانی خواہ کم زوری دا خواہ زور کی دا پلاری دا سلو کالو دے یون وڑی دا را ٹول شوی دے دا دوکو لکہ اڈو کی چلی بسادر کی تڑیلی ویوزی کی ریا خوی دی دا پلار دا چی صرف اڈو کی دی یو نوانی دی اور اٹھول شوی دی دا دا پا مخ کی دا غزوان الک چی پا سر زوانی کی دی سام پا زور نالی دا قدرمن انسان دی او کل دیسی موشی چی دا غا بودا پی گزارو کی نو آغا ما پیو گوڑی بیا بنکو دیتوی وزری کتا کول دا جزئی دا مور پلار پا مخ کی وزری با کوزی ساتی چرت دا غوی با مخ کی وزری کولاو نکی یعنی دا وزری بدن اللہ ماتی کی و رب الكعبہ دا وزری بدن ماتی کی و سنگ بدن ماتی کی یعنی تا زورو خو مور پلار تکا نا
الله بدن دا وزیر ماتی که دی دنیا تا بدی وشرم یو زلیل بدی کی او کمزور بدی کی زکر چی تا وزیر کولاو کلی داگه کمزور پا مخ کی داگه درنو پا مخ کی پا بدل کی بدی اللہ کمزور کی دی دنیا تا و دی خلقو تا وقل رب رحمهما اوایا اے ربا زمان ارحمهما رحمك باغدوانو كما ربياني صغيرا لك سنگ جي لوي كده ما غدوانو زپا ودوكوالي كي يا لك سنگ جي تربيت كده ديا غدوانو زما پا ودوكوالي كي يا لك سنگ جي ساتلي ما غدوانو زپا ودوكوالي كي ده دوايا ده كي خواه او بعض مفسرینو دا خبر لیکلی دا علماء او دیر فائده من خبر دا وی دا دعا با وی پا مخا نو بی دیسی ویلی دی وی دلتا اول دا چا حق ذکر شده آیت کی دا اللہ نو بیا بسی نمور پیا نو دا اللہ دا پار تا دا ورزی سو منزو نکی پینزا نو مور دا مور پلار دا پار کم سے کم وی پینزا پیر دا دعا دا ورزی وارا دا سی اگویو یعنی سوچی کرده دا کلی فائده دیکھیں چھے اللہ ہوئی ہوا ہے نو ابو چھے ہوا ہے زیادہ دیکھ کچھ سوم رہا ہے خلقہ کم سے کم یعنی پینزے پیرے ہوا ہے اخکولی تری قصہ دا زیر تخم مزیدہ رکھا یعنی تا پینزے منزو نہ کہہ کر دیدی پینزے منزو نو پا دی سجدو کے ہوا ہے نو داد ابو یو حق تا پتا بانیستا دا ابو دا پر دعا ہوا ہے ربكم أعلم بما في نفوسكم رب ستاسو خبو دي پاغ سجي بزرون ستاسو كي دي باس خلق دا مور پلاس رخ كي خو دن غصي غصا اللہ اگر اتم پتا دا گوره باس دي سي خلق كي لگا پلارو تو يکنی و پینزه سوريا در اولی دي ولی گی سرد دین چی زرد دا غصي ندکی او زده که دهی چی یو ده دن تنگ شو که ده نوی جو ده پینزه سو بچو تا نوری زیادی دی او ده ده کردی و منگ ده کردی و ده اللہ و دی لگی لگو ما تا گره ده زده مستا پتا ده پا دی خود تا ده جر نمی لگی ده تا سکردی چی ده خود اللہ در زده پاره نیدی کردی رب العالمین گره پس روم پوه ده کلمور بلار پس روی خزمت روا چی کنه پلانه شیر آولا او ده غسین روزی ده کور نه وی راولما او روزی او دا زده اگوی تا دی غسین را دکی اللہوی ما دا پتا دا ما دا پتا دا سزده ما دا رضا دا پارو خوی نکی ستا خو زده که نوری نوری پرتی دی او زده پا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پسی او کس را که دا دیر ناشنا واقع دا وی امیر المؤمنین زمان مور بودی دا او دومر بودی دا چی نگرزی دیش نپاسی دیش نو نو دری دیش زی پشا گرزوم هر زده چه بود تردی چه او دسماتی لهم زب و زمرا ولم او تک خزمت هم زکو دوڑی ولی زب اخلکی ورکو نمائی حق ادا کو آگا بینا وی امیر مومینی ناشنا خبر ادا ادا چه دی ما سر دق کڑی دینو پا مائی دور لوی حق تی دی بزب پشا گرزوم ولم زیم گرزو دی بزب او دسماتی لب ومرا بوم زیم بو زمرا بو زم دی بزب ما سپایی کولا آگا خزمت زم کو دیو مالا دوڑی رکول اگر دوڑی زم دیل ورکوم دیو مالا دوین رکول اگر زم ورکو آگو تیر سیدو کو پرخ پکشتی وی سب پرخ تی وی تیر دی خیال ساتی او پزرکی دی یو گوٹ کی دای دی چی دا غم بکل ختمی گی او دی بستا خیال ساتو استا دا اگت جون دو آگای بے کولی دا فرق تی یعنی سخت تا تم دا سخت دی تم دا بوج تا تم دی بوج دی تم خو تیر دی بوج نا تنگی او دا دی تپی بوجی خدا دی بوج تا خوشا لوا نو دا دواب اسرم کولا اللہ دی ویدے نیک عمل لوی که اللہ دی ویدے اوگت جنور کی خانو چی اوگت جنور کی خود تپی نور پازابی گی ویزی دی پازاب شم خوچ اللہ دی اوگت جنور کی نو کمزی که دگا خزمت ہوئی کمزی که استادا اصلی دی متاثر شوی صدق تی امیر المومنین رشتہ ہوئی تاس دگا حق منگ نیشو ادا کولا من که خزمت کهو خوزره که اوزی که دیکھ لگو چه سڑی پلار بیمار دی که خیلم کڑی باز پکی گوره بیا
زړه کې پوره د ظاهره کیم وي وي مرګ ولا ښه دی لږ په آرام بشي حلم دی که نه دی که نه داسې نه شوي تاسو خو ټولو داسې تعجب وکړو لکه داسې نه شوي ښه ډېر شوي بلکې باقاعده سړي ته ووي بس اوس ولا دوا کوه نه وي دوا کوه څه مطلب یعنې دوا کوه چې مړ شي نو دې به مو چې ما خدمت کړی دی که نه او یو هغه خدمت دی چې د پلار بچی نه کړی دی کله چې دا بچی وړکی و او دی بیمارو په هسپتالونو کې داخلو یو ورځ چېرته پلار بهر چاته ویلي دي چې زما هغه بچی له دوا کوي چې مړ شي چا خو نه دي ویلي که ویلي دي الا دا چې داسې مرحلې ته ورسي چې هغه بیا جدا مسله وي خو نور خو پلار خو همیشه وي زما هغه بچی له دوا کوي چې الله له اوږه ژوند ورکړي نو دې کې څومره فرق دی إن تكونوا صالحين كيتا سني كملا فإنه كان للأوابين غفورا يقينا الله دي دپار دا غچا چرا گرزیدون کے بخن کون کے را گرزیدون کی سوک دی انابت والین اللہ تا توبو بس یقینا الله دې د پاره د هغه چا چې راګرځېدونکي دي للاوابین غفوره بخنه کوونکي الله دې زموږ د ټولو په مور پلار باندې خپل خاص رحم وکړي په دې مبارک مازیګر کې د روجې په خوله باندې او هغه وخت نږدې کېږي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د روژې ماتي په وخت کې د روژتي انسان دعا قبلیږي دې ټیم کې موږ الله ته دا سوال کوو یا الله زموږ په مور پلار باندې رحم وکړه الله دې زموږ په مور پلار باندې رحم وکړي کوم چې مړه دي رب العالمین دې د هغوی د قبر نه جنت باقي چی جوړ کړي الله دې د هغوی سره حساب کتاب آسان کړي او الله دې د هغوی قبر پراخه کړي الله دې د هغوی قبر رڼا کړي الله دې ورسره زموږ ملاقات په جنتونو کې وکړي او کوم چې ژوندي دي الله دې د هغوی په ژوند کې برکت واچوي الله دې هغوی له روغ صحت ورکړي الله دې هغوی ته هدایت نصیب کړي او الله دې د هغوی اخره خاتمه په ایمان کړي او موږ له دې الله توفیق راکړي چې د مور پلار خدمت وکړو او که د چا نه څه کوتاهي شوي نو الله دې موږ ته هغه کوتاهي معاف کړي او الله دې زموږ په دې ژوند کې موږ له دومره موقع راکړي چې همیشه د دې مور پلار خدمت وکړو د هغوی دپاره دعاګانې وغواړو نو صرف د مور پلار حق نه دی نو بیا بس نور خپلوان دي وآتي ذا القربى حقه او ورکه خپلوانو ته حق د هغوی والمسكين ومسكين وابن السبيل ومسافرته ولا تبذر تبذيرا ومخرج كوا مال فبيزا يخرج كوا الأسرة إسراف إسراف مكوا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين یقینا بیزایا خرج کوونکي دیرونه د شیطانانو وکان الشیطان لربه کفورا او دی شیطان در بخپل ننا شکرا و اما تعرضن عنهم او کتم مخواړې د دوینا د دوی نه څوک دي نه چې کله ګوره ضمیر نږدې راځي کېږي نږدې څوک دي قاری سم نیجدی سوک دی نا خپلوان مسکین او مسافر دا خپلوان دی که کچر تا مخوالی تا دوی نولی ابتغاء رحمت من ربک دا پار دا طلب کولو دا رحمت دا ربستا ترجوها چی امیدی لری یعنی تا بسی غریب راگه خپلوان راگه یتیم راگه وی ما سر مرستو که ستاس رسی نشتی که امید دیشتی چرا روان وقت که با اوشی ور بکم که اللہ طاقت را کو خو فی الحال ستا وسن رسی نو اللہ وی فقل لهم قولا میسورا نو آیا گوی توینا پستا که واپس کیم نو سنگ ویناو کا پستا ویناو کا نرم ویناو کا خپنشی زبر سره مرسته وکم موږ بر سره ودرېږو بله منډه به در سره وو دا طریقه ده ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك إلى عنقك أو مگر زول أسفل
تړلې شوې سټستا سره مخکې وي چې اسراف م کوه نو څه وي بخل م کوه دا کنایت دی دا مونږ هم وایو پلاني ځان د سټ نه نیولی دی پلاني ځان د مرۍ نه نیولی دی څه مطلب دی پرشتې نیولی ځان یې د مرۍ نه نیولی څه مطلب دی هر څه نه کوي الله وایي نو لاس مه تړه سټ ته بخیل سړي ځان بازار سره تنګ کړي که نه الله وایي داسې مه کوه ولا تبسطها كل البسط او مه کولاوه دا په پوره کولا وهلو سره درمیانه لار وګوره مه ځان د مرۍ نه نیسه او مه بالکل لاس کولاوه مه اسراف کوه نو مه بخل کوه داسې ښایستې شریعت دي نو د دې اسراف دا نصیحت زمونږ ټولو دپاره ښه دی خصوصا د اسراف په دې عربو کې بیا په نسبت زمونږ ډېر دی او د دې بخل دا زمونږ ټولو دپاره دا نصیحت ښه دی خو د هغوی په نسبت بیا بخل مونږ کې لږ دی ډېر دی نو دا بعض به ویني توبې به وباسي ریکارډي بخیلان پکې پراته دي په دې پښتنو کې ریکارډي بخیلان صرف جمع کوه جمع کوه چې بیا بچو لې ولېږي او بعض دلته پراته دي اخري عمر یې ټول خپل اخري عمر یې خپل ټول دلته خراب کو د څه دپاره نه نه اخري عمر دلته ټول پرېږدي کار نه خو پروت شي چې چې دغه پیسې ورته مېلاو شي کمیټي کمیټي ورته وایي که نه کمیټي تنظیم نماتې یو ملګري خبره کوله وی زمونږ د علاقې یو کس چې دی نه تو دلته پروت و بوډا و او دا هم ګوره ښه تاسو چې مه وچې ریکارډي پکې پراته دي که نه نو هغه دلته پروت نه تو حکومت سره الله ښه وکړي چېرته د هغوی په لاس راغلی دی سړی لېږلی دی هلته ورته بیا خلکو ویلي چې ځه الله رحم وکړو چې لکه راغلی هغه بچي دې ولیدو او ښځه دې ولیده وی هغه ورته وایي چې زما د بچو دومره قسمت نه و چې زه په شندک کې راوړی دا غریبانان ویده شو هغو خو دغه نصیب نشتې هغو ویل زه روغ راوړم او دوی ته وګورئ لکه په شندک کې مې راوړی خو پیسې راسره کېدی مه ځان د مرۍ نه هم ونیسه او مه بالکل لاس کولاوهه اسراف هم نه کې څومره چې ضرورت دی دومره یې لګوه خو بخل مه کوه په ځان خرچه وکړه زه اکثر ملګرو ته وایم زه دا وایم کور کې وړو ته م وایم ملګرو ته م وایم زه وایم دا ژوند یو څو ورځې دی او دا دنیا الله پیدا کړي زمونږ دپاره ده مونږ یې د دنیا دپاره نه یو پیدا کړي مونږ یې د عبادت دپاره پیدا کړي وو دنیا یې زمونږ دپاره پیدا کړې ده کوم شی چې زمونږ دپاره پیدا کړی ده هغه نه ښه ښکلي مزې والا سبا له به په خاورو کې پروت به هیڅوک نشتي آخرت وکړه او د دې دنیا نه حلالې مزې والا بس په دې تمه مه پرېوځه چې بچې او ښځه او پلانې او ولانې نو یو هغه سړی دی چې غریب دنیا کې ځان ستړی کې ستړی کې آخرت هم ونه کړي نو دنیا هم تباه شي آخرت هم تباه شي نو دنیا نه ښه مزې هغه ستا په کار دي چې څومره د سړي وسي اوس هوشي ترې زړه کېږي خوراک ترې زړه کېږي او ورته ګوري هسې ورته ژبه په شونډو وایي او دې ته ګوري چې یاره به یې خرچه کېږي نو دا هم ځان تباه کول دي دا بعض کسان نه مونږ خبرې یعنی د مستو د ډبې دي پورې به ډوډۍ پورې بعض بوز ما ته وایي که نه وایي ما ته بعضو کسان یو پیر ویلي وایي ته ټولې خبرې را ښکاره کړي نو دا دي مونږ ټولې پېژنو ښه د مستو ډبې ته به دې ناسې مې چې ورته وویل څنګه یاره وایي دا معدې له ډېر ښه شی دی معدې له ډېر ښه چلې زه اوس مخه راوړم چې دې ته وځي راوځي که نه خو لګې نه اوس معدې له ښه شو زه یو کس پېژنم او د هغه داسې بلډ پریشر هم دی ما ته انډیوالانو دا ووایي دی سحر چې په توره تیاره دی وچه ډوډۍ او اوږه دا دې سحر خوري نورې څو میاشتې ولې وایي دا بلډ پریشر له ښه شی دی نه ناشته شتي نه چی شتي نه بل څه شتي دا هر څه هسې خبرې بلډ پریشر له دا ښه نه دي او دا ښه نه دي داسې بانه جوړه کړې هلته جیب بانې کومه ټاله چې پرته دی د هغې خوځول ګران دي او د یوې روپۍ حساب او داسې
دا جونی زن تگران کرے واللہ چی نخپل زلی و خورو دا شپی چی سمبلی کٹ گئے گا نا دے بازو خانو نن ما سو لگو لی نن و لگی دی پینزیش پینزیش ضرب تیس چی روزان دا حری دا غطبہ شو دکھا چی پچ چی ضرب تیسو شو مجھے دا چی پچاس او دا خوی شیس زرو تا ورسی دا خوی دنیا جو طول تا باش خوب بمونش اپا دی که بیا واز واری حی علی الصلاة رازی سار منزل سری استرگی دولی بیا رایش او بیا دا منزل بعد غریب پا مزدوری مندوی او بیا دا نگورا چی کلا منز کی روانی مز یا تیکا مکا میکا و بخل نجون بدی خکولی اللہ ادرشن جون منتا نسیل کی فتقعد ملوما محسورا نکی بنی ملامت کڑے شوے ستو مان شوے کچھر تو اسراف دیو کو یا بخل دیو کو رزق دا اللہ پلاس کے لئے اللہ روزی ورکی ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر یقین ربستا فراخی رزق چال رچی وغاڑی او کمئی مطمئنو سیخا دا آیت دیخ خوگ آیت تیر سلید از ربی مطمئن شی رزق پراخی کول او کمول دا چال آس کی دی دا اللہ آس کی دی انہو کان بی عبادی خبیرا بصیرا یقیننا غالا دے پا بندگان اخبرو خبردار لدن کے دے اولی وسر ہوئی یعنی رزق تنگی او پراخی کیسو اللہ نو اگا اللہ بیا پا دے بندگانو پوہ دے نو دے چاسر چی پراخ رزق مناسب دے پراخ ورکڑے دے چی دے چاسر لگ رزق مناسب دے لگی ورکڑے وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقُ او موج نئی بچیخ پل دیری دے غریبینا دا پوخا دا عدتو دے غریبی دلا سبے بچی وجل نو دا نن سبا مشتی لگه کسو کوئی چی دیسی وجلی آوو وجلی دی اپل از میو اخبار کی کتو چی پانجاب کی او کس خپل پینزه بچی وجلی او بے خط لکلی لی چی دوی ما تاوی چی منگل خوراک کروڑا کسی وی او بے بسی زان وجلی نو دا سی طریقه شو اوی غریبو غریبو گناہ و تمہ کو نہ گناہ و تمہ کو غریب ہو خدا ساگانی چی دا گوی پا دی بدن کیوی دا خدا اللہ رہ طرف نامانا تو پا دی خدا دو اس نرسے دو وہ جنہی سالہ چی اولا نیشی رزق راوڑے یا سختی لے پری دے چی گرزی بار سوالو نہ دکے ہو دا مر خوتا تسا اجازت شریعت نہیں درکڑی تے مڑک نو عربو با جاہلیت پا دور کی وجل ویدے چلویشی سب ہو سرکو نو دا بعض خلق دا طریقہ دا کار پا بلی طریقے سرم کئی بچی بلکل بند کی بچے وی دو ہی اچھے دا دی تاری مبتو اسی مادرن و تو ہی کن اگر دو چی تی اللہ والی کن نبیہ تا اس تی سخی اللہ نبیہ خوارا خلنی ہوئی رزق خوب اللہ دے ازک اللہ ہوئی نحن نرزقهم و ایاکم منگ رزق ورکو دوی تاو تاسو تا تاسو بکیم زکر کو چی دوی خوب ری را لطالہ دو سب رسوک رزق درکیو درکوی وی اللہ راکو نجی کم اللہ تعالی درکو اس تاری بچو لبا مورکی کر ان قتلهم کان خطئا کبیرا یقینا وجلد دوی گنا دلویا ولا تقرب الزنا او من ایج دیکی گئی زناتا مخ کیوں یہ کہنے چی دا سائی حفاظتو کئی دا چا دا سائی حفاظتو کئی دا بچو دا روح نو اسوی دا عزت تیم خیال ساتا نو دا عزت خیال با دیس ساتی چی زناتا من ایج دیکی گا گورا دیسی نی دیویلی چی زنا مکاوا دیسی ویلی وی زناتا من ایج دیکی گا یعنی زنا خو پریدا خودی را غٹ خبر دا حاغ کار هم مکو چی تا زینا تا رسی لکه زینا تا سر رسی پردو زنانو تا کت فحش پیلمونا فحش تصویران پا بازارونو که گرزیدا پردو زنانو سر رابیتی در طول تا رسی ستا زینا تا تیزان داری که
تنگ تکور سندری دام تا زینا تا رسی غزلی ٹپی ست دی رسی زینا تا دی رسی دا بندے کا ننوی ٹپی او غزلی خومنگ دی دا پاروی او روچ را سڑی پلکسے کو صبر کو زر صبری جن پاگے سرا بھائی زر زر صبری کخ زر خ خرابی ہاں درشن دا موبائل دا فتنہ پا دی کی احتیاط پا دی کی ڈیری لاری دی سی دی چی تارا سی ستا زینا تا انہو کان فاحشا یقیناً دا بے حیائی دا وساء سبیلا او بدلا ردا ولن تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق او موجنی نفس اگا چی حرام کری دی اللہ و جلد آغا مگر پا حق سر حق سرے چی یا قتلو کی یا زیناو کی شادی شودہ زیناکار او یا مرتدی دری وجری ومن قتل مظلوما او سوک چی وجلیشو پا ظلم سر فقد جعلنا لولیه سلطانا نیقینا گرز ولید منگ دوارس داغ دپار طاقت طاقت تس طاقت داری یو سڑے مرشو ظلم وسروش وارسان داغا دیتو مغستیش کیم آپ کئی ماب تی کی که قصاص اغسط غاڑی نمک استیش فلا یسرف فی القتل نزیاتی دین کئی پا وجلو کی وس اللہ طاقت در کردے خود زیاتی مکو کنے نزیاتی دانے چی دے یو بزے بل مڑکی یا دے یو بزے دو مڑکی دا پختنو کی نیشتی گا نا دوبرو گا داستان دے کم شتارڈ کنو ختم بنیش قتل رور کرے دے نو دے براو لگیا بل رور بول مڑ کی پلار بد بچی پزی مڑ کی نو بچے بد پلار پزی مڑ کی او دار سپری دے قتل بد کرے بریت بتاوی رہتا ہوئی قتل چونکہ بریت تاوی کن ایسی را سکو لتی رکی منگوی وجلے نو بیچ کل بیٹک کی کینی او روغشی او جرگ کینی نو دیخ پل خور ورکی بسورکی معشوم جنی ورکی دا دو لسو دیار لسو کالو او بیچی دیرشی بیا بریت توکیو آگا منگو جلے ابریت وی دسر پر تاوی کم بیگر توب چی توکو خور دی ورکڑا وجلے تا دی ورش مقام خود تو درگو چی ماس رسکوی بیگر تاو بگی خور ورکڑا دیتا غیرت نوی دیتا بیگر توب ہوئی او دیتا دوستوب ہوئی او ستاو سخیر لچی پا سورکی کم جنی والی نو دی سر بدیسی معاملہ کی لکسن چرا نوری دی ما تے یو کس دا خبر کڑی وا دا زبی گوائم پا دی وی زمانگ یو خپل پا سورکی دا قسان ور کڑی وا ما شوم ہو او بیا پا دیر مشکل منگا خبر آل کڑا جنی مراوستا پا کی قتل تا بیا خبر رسی دا او غدیسی چاگا جنی آخر وی زمان کور ترالو بخپورا تا پریوت او ادارتوی چی اگا کور کی وعل کندی او ووان روزا نماز رزینا کئی بچ میکرده در زینه میره او باس نو دای بولیم دیده پاری چاقا زور دلته او باسی کسی سپینی سپینی ویم او سوک بخفا کی گا اللہ دی خوش آلے که خود دیسی که ندیسی ندا زور دلته او باسی گر او اگویم سڑی ناسی زن تر سڑی وی وی منگ مسئلہ حل کرا حل هم کرا وی جریم ولور کرا خبر اکت باش تا خو غیرت خرس کو خبر او قتل یو کرا دی سر بکو بیلو جنی بدماشی دکاو لبرید دتا والا را تاول جون دخور تباشو تا خوزیاتی نیدی تا سو تسوائی کنن ندی زیاتی بازوی کنن وی دا پلار نکا لار اپریدو نو دا پلار نکا دا لار برانی سی دا پلار نکا لار وکنو حقیقت وائی دا پختنو طریقن دا نو دا پلار نکا دا لار بموتا رانی سو نا دا با پریدو لارنی که ظلم کرده دلتا منگ با ظلم خونه کهو کرده
انه كان منصورا يقينا دسر مرستكري شويدا شسرا لوارسرا ولا تقربوا مال اليتيم او من يجديكي جي مال دا يتمتا الا بالتي هي احسن مگر باغ طريقه چياغ خيستدا حتى يبلغ اشده ترديچ ورسيگي زوانيتا خيسته طريقه داري چتول مال خيال ساتي اديري واوفوا بالعهد او پوروالو كيف لوز ان العهد كان مسؤولا يقينا دلوز تبوس بكيجي وأوفوا الكيل إذا كلتم أو بركوي بيمانك لتي بيمانك وي وزنوا بالقسطاس المستقيم أو تولك وي بتلي برابري سرا ذلك خير وأحسن تأويلا دادير غركار ديو خيست أنجام والدي ولي انجامي سدي انجام دي كار سدي نسخ يست انجام دي لا لا رزادة انجامي خدي يعني جنت فديك سوت زرشتي ولا تقف ما ليس لك به علم او مرواني قال باغ سبسي چني تاسر باغي باندي علم دا دير قيمتي نسيات تيوريها قرآن طول قيمتي نسيتون دي خبازو تسلوي جي يعني دي وقت دي سكن كي من سم زورت لغو مرواني كا پاغ خبرو بسي جي تبه پواني بے تحقیق خبرو بسي مزا چي دلیل پر سرائي نئي مزا صرف پده نا چي پلاني چینل والا ویلی رزق ما ہوئی پلاني مولي سب ہوئی نا مولي سب سے دلیل خوالے نا نا ہوئی مولي سب ہوئی ایرو پلانے لگیا وہ بیٹک کے آخر کی بھی اسٹ وغیرہ چاوی نا یہ ورز یو کس لیجیا ہو سپنگی رہو یو مجلس کی پخانی خبر دن نا بیر لس کال مخ کے بھئی نا خبر شروع کرے وی وی دیوابیانو تو یو موزوانی پینزی شرے لے ملے وی سپنگی رہ سڑے ہو ماو تا با ٹیم کیوئے باوک عمر خڑی رکم ہمیں گورا تا سو مشہرانی ہے او دا خبر تا سوکر نو خلق بیا زی پزی زکر کی چی سپنگی رہ لگیا ہو نو تا سو دی سوکر که خبا کی گنے دا زیو خواهی منگ تا نو سنت تر اقام دا خواسی منگ منز کهو پینزیش رہ لبملو نو پینزیش دا ورزی پینز منزو نسو شو یو سل پینزیش رہ لچی ما تا دا ورزی ملاوی او سرد دی چی پس سنت تر اقام منزو کو نو مزیدی یار سلی دا سی سٹ وگرو توپی لمن دی زی ترا وستا واوی نور منگتا پای اوچا وینے او کس دیگیا وزوی رانی یہ رہی دادا دوی سند دیٹو لکھا چاوی چاوی رواہو عن چاوی او رواہو عن چاوی او چاوی او رواہو عن چاوی نو چاوی وی خو خواہ کر وی پلانی وی اپلانی چرا ورز آگا وی چاوی نو پاخر کیاو کیلیش بدیس مولیس خبر ہو دری جاگا ٹول دکا ڈکوس لو قصو علی وی آگا پا ممبر وی لی نکا ممبر مانی دی آگا را گیر کو جی چاوی وی آگا موی چاوی نو ٹول خبر پسی کی پرات دا پا چاوی کی پرات دا حقیقت دیشت پا سوچی پیسی بھی ملے گی نا اسی بل خبری لبرائش ویچی مونس کے یا بیان کے پچاس سرے ورکے جو سرے دے بیان کے قرآن و حدیث بیانے او بل والا پچاس سرے ورکے بدی کس حالش تھی لیکن در خود جدا خبری دروگ دی کرشتے لیکن دوی دروگ ہوئے خا خو کبیل پر اس دیسی شی نو سی کسی گناش تھی لیکن زوز دیسی حکم یو کس تگویم چی بدی جماعت کے بعد تدہ خام منزن بعد خلقو تیو مختصر نصیحت کے دی توحید پا بارکی اور دی پیغمبر تابیداری بارکی حضرت تعالی صلی اللہ علیہ میش باخرہ کے درکو دیکھ سلی ویتا سو دی اقفل مولیان اللہ دانی نورکو او در عیسیٰ و مسلقہ او داو تو مولی سے وڑو تو پکی ما خام سبق ہوئے ما زگر پکی ما شران ہوتے او سہر برازی بابا بانی بدمو ما چھے او
او کدی جمعات سپایی ورنو سپایی بمکی سرمن تیو بیش پی اسو دانو بند دا اللہ نے یہ رفا کر دا پا آگا خبرو بسی مزی جی چاوی او نن سبا خدیر چلی گی دا وزنگ پا دی ملکی دا حالات دا سیدی چی دا حکومت بدل شو نرورا غٹمو قد درو خبر خونے کنے نا وی اپلانے کاروش نتبوی جی اللہ تب آگا حکومت کی ناسوی کسی چلو شو یہ ارز ما دا مازیگر موزی کو خبر رانو گدی ہو مازیگر موزی بو کو تم دلتے کس ما سرے بلاو شو یہ رما تو خبر خونے میں بولی سی چلو شو یہ عمل کی یاد کو وی داگی اگا بادشاہ چی دے آگا دا خبز جوی سر وران شے نما سنگا ویو بلی والی دی او پلارو توی جی حق زمان دے وی زو توی جی حق زمان دے باوتی میں یو خبر تو کم خبر دے شے تدلتے پا سعودی عرب کی پر ریاض من پو کے خبر شوی چلی دی بادشاہ پا کور کی سو شو یو بلی والی تا تا چا ہوئی تا تا ہوئی چا دا زاننے دی من سادی سڑے جوڑ کردے گی دا تا قمقلانو خبری کی تا تا چا ہوئی تلیبونی تا تا ہوئی کچھ زوی موالے دی یا غزوی تا تا تلیبونو کچھ پلاری موالے دی راشا تا زاننے دروگ ہوئی اللہ منگل آقا نمرا کردے خبری تلک سوچ کھو او پریدہ اللہ دی کرل سڑی پیدا کردی دی گیا حکومتونو کی دا گوتی دا خصوصاً دا پختانے ندی دوی چی دی خبرونو کی کی نہیں کنے دا کورا تراوی بنائی درس نیشتی منزو درس نیشتی او جی کی یار دلے بکارو چی آلتے اوٹور کڑے دلے بکارو چی لگ دیسے راگلے وے کنے یا دو کسانی پسی نور آگستے وے نو کہ دو سر نور آگستے وے نو آلتے پر اسمبلی کی بدا شیو کہ دا شیو نو بیا پی دا کار کولیش نو بیا پی دا کولیش نو تو تو و تا دا کار کولیش چی دا اللہ بندگیو کہ دو رکاتا منزو کرو جدا پا اللہ زان ماب کا اس تا خبری اگوی ترسی وی نا سر اثر کس تا خبری پا اگوی نا نو کیسا دا اللہ بندگی کوا منگی اوپر ڈوڑی خوڑی وزی کی ناس یو ملگری خبری شروع کردی دی حکومتونو یہ روی آغا باچالا پکارو جی دے ویلے آغا بل باچالا پکارو جی دے ویلے ڈوڑی تا ناس از منگی او ملگری ہوتا دیر خوشمزاج ملگری ہو اس ملک کی دن آگا ہوتی پلانی آگا یا وی اللہ ہر کار لے سڑی پیدا کردی دی دکا سڑی دی حکومتون لے پیدا کردی ہوئی پوئی موت ای دیشی لے پیدا کردی دا مخامک جی پروت تے دیکی کارو کا ہا ڈوڑی درم سڑا شوا نو اندہ دا ڈوڑی شوی او نستا دا خبر اسو کلتا ہو ری افرید ابا چاین دی پدی خبرو پوئی جیسا کول غاڑی سنا نو منگ پا زور زان لے جاخی جوڑی کردی او دا سر دڑم زیاد کردی نو اللہ وی آگا خبرو بسی مزی چی تاثر علم نہیں معمولی مگنا ان السمع والبصر والفؤاد یقینا غوگا استرگا ازرا کل اولائک کان عنہ مسئولا لدی طول ببارک بتپوس کرے کی گی ولا تمشی فی الارض مراحا او مگر زفزمک کی پلو ییسرا انکا لن تخرق الارض یقینا انت نشش لولی ازمکا ولن تبلغ الجبال طولا او نشی رسید غرون تا پوگ دوالی کی یو سڑے دے تکبر کی اللہ ویزا نستا با سمر زوری شی زمان دا ازمکا بوش لے پا قدمون سوک زمکا اشلا ولیش یا با دے غرون ندرون شی نبی اولی تا دے غرون نبدنگ شی نبی اولی تکبر کی کل ذالک کان سیئوه عند ربک مکروها دا طول پا دی کے بدکارون پنیز دا ربستا ناروا دی ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة دا چه ذكر شوال دا آغا سندي چه وحي کرد تا تربستا دا حكمت دا خبرنا دا كروي دا حكمت خبري دي ولا تجعل مع الله إلها آخر أو مگر زود اللا سر معبود بل فتلقى في جهنم ملوما مدحورا نو غزار بکڑیشی جہنم کی ملامت کڑیشوے رٹلیشوے دیسی پوری نصیتو نو تاو سما خبر زکر کولا یادم دی زین کی آنسل بارک اللہ وفید اولا کم اللہ وی
وی ما سره به شریک نه جوړوي اخر حکیم وی ما سره به شریک نه جوړوي معنی دا چې بنیاد توحید دی انتها په توحید ده ژوند به شروع کې د توحید نه مرې به په توحید باندې هله به کامیاب په مشرکانو باندې اسرت شروع شو ګوره هغوی به دا وي که نه وی ملائک د الله لونه دي أفأصفاكم ربكم بالبنين عينو غورا كړي تاسو رب ستاسو په زامنو ظلم د هغوی دوه ظلمونه دي ما ذکر کړي وختي ماسپخین مونځ کې ماسپخین درس کې دوه ظلمونه څنګه دي الله دپاره بچی ثابتول او بیا نور ثابتول بارک الله فیک الله له بچی ثابتول نو له پاسه بیا دا چې هغه لور ثابتول نو الله وی ښه تاسو الله غوره کړي په زامنو چې دا زامن به صرف ستاسو وي واتخذ من الملائکة اناثا او نیولی دیزان لد ملائکون لنا انکم لتقولون قولا عظیما یقینا تاسو خام خوایی وینالو یا دا معمولی خبره نده غټه خبره دی چې تاسو الله لسه ثابتوئ بچی ثابتوئ نو الله وی موږ ته نصیحتونه کړي ډیر دلیلونه خبرې بیان شوي دي خو دوی ښه نفرت ډیریږي د حق سره ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا أو يقينا بيان كري دي منغ بدي قرآن كي قسما قسم مثالنا ليذكروا ددي دبارة نسيات واخلي وما يزيدهم إلا نفورا أو نزياتي دا قرآن دوي لرمغر نفرت يعني سمرتي واضح بیان رازی د دوی نفرت حق سره هغه خډیریږي قل لو کان معه آلیه اوایا کید الله سره معبودان نور کما یقولون لکه چې وی دوی اذا لابتغوا الی ذی العرش سبیلا فدغه وخت به خامخا هغوی لټولې خاوند د عرش ته لاره معنی دا ده چشتي خو نه د الله سره نور معبودان دا خو واضحه ده که بل پرز وې الله د پوه کولو لپاره وي که بل پرز وې نو هغوی به هم یو لار لټولی چې الله ته په څه طریقه نږدې شوې یعنې که وې هم به چاته محتاج وې الله ته به محتاج وې که وې الله تباجز وي سبحانه پاك دي الله وتعالى او اوچتي عما يقولون ده غسنة ويدوي علوا كبيرا اوچت والي دير سرا ناشنا رب دي تسبح له السماوات السبع فاكي ويغل رسماننا و والارض وزمك ومن فيهن وغسوك تبنيك دي وإن من شيء أو نشته الشيء إلا يسبح بحمده مگر پاكي ويسر دا صفتون داغنا ولكن لا تفقهون تسبيحهم أو مگر تاسو نپوئي گئي پا تسبيح داغوي باندي هر مخلوق دا اللہ پاکی بینے خواہ ہر مخلوق نکا سوکو جی سنگنو اللہ وی خود تر اپتا بھی نپوئے گی دا ہر مخلوق دا تسبیح ویلو خپلا سدہ خپلا طریقہ دا نمخو نپوئے گو بطولو باندی انہو کان حلیما غفورا یقینن اللہ سبرناک دے بخن کے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکل تلاوت کہو نو دا مکی مشرکانو با غوگ یا خودو خدا غوگ با غوی دا سر پار یا خودو چی سن یعنی ایو خاندو پوری استحضا پوری کن منو خوی نو کن اللہ وی دیس قسم خلکو لزا فائدم نور کن
چې سو غوږی دی په دې نیت چې توغی پورو کوم یا منم یې نه لکه دیسې مطلب دی لکه ما وتا کینو خبرې ته چې زه پوه کوو به یو خبره که ته د کور نه په دې نیت راغلی چې زه به ستا نه منم نو ته زما د خبرو نه فایده نشي اخیستې لکه اوس یو سړی تا راولي زما دې بیان له دې نه او ته په زړه کښې ادي په زور راوړي چې راځه نن خیر دی واوره او ته په زړه کښې دا خبره راوړي چې زه د ده بیان نه اورم ځکه چې دی دیسې دی دی دیسې دی دی دیسې دی او دی دا هغه ځینې پیسې لي او دی دا کې او دی دغه کې نو تا ته هدایت ملاوي ده ګران دي الله دا که الله اسانه کړي ځکه چې تا د زړه نه دا خبره راوړې خو که ته په دې نیت دلته کښېنې چې یاره ځان په قرآن او حدیث باندې پوه کومه حق دین پکې لټومه الله به درته هدایت نصیب کړي وإذا قرأت القرآن أو كلت الولد قرآن جعلنا بينك قرزو من بمنستا وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة أو بمنز داغ كسانو كيشي إيمان لري باخرة باندي حجابا پردا مستورا پتا فمنز كالله سر أولي پردر أولي ظلم كيف سر الله دغوي دلس وجعلنا على قلوبهم أكنا أو قرزولي دي من قزرون دغوي باندي پردي أي يفقهوا چپوها نشي پا قرآن وفي آذانهم وقرا أو پا وقنو دغوي كبوج الله بكي بوجة شوالي وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده او کله چې یاد کړي ته رب خپل په قرآن کې په یووالي سره یووالي څه مطلب دی توحید سره الله اکبر نه لګي د مشرکانو د توحید سره د هرې زمانې چې دی ولو علی ادبارهم نفورا واوړي دوی په شاګانو خپلو نفرت کوونکي وتښتي منډې کې نحن اعلم من خپویگو بما يستمعون به پاگس چی دوی غوگی دی پاگی سرا اذ يستمعون الیک کل چی دوی غوگی دی تا تا اللہ وی خرا تا پتا دا چی دوی پا کم نیت تا تا غوگی دی زکر خوال اللہ پا دوی پردی روا چو پوئی نکرو و اذ هم نجواو کل چی دوی جرگی کئی اللہ وی جرگون ہم خبریم اذ یقول الظالمون كَلَجِ وَيْزَالِمَانْ إِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا تَابِ دَارِينَ كَوَيْتَاسُ مَگر داغا سڑی چی جادو پریشے ویدے دوی بوئی کنا وی پیغمبر بانی جادو شوید دائت مکی دے مشرکانو بدا خبر کون وی دا جادو کڑے دے ہو جادو دلاسا دے لے ورین شویدے مدا بسی مزک انظر اگورا کیف ضربو لکا الامثال چی سنگ بانی دو استاد پارا مثالنا فضلو بس گمراشوال فلا يستطيعون سبیلا نتاقتنا لردوی دنی غلاری دا توحید سر دا دوی نلگی دا پیغمبر پا بارکی دویوی چی دبانی جادو شوی دے دا غیر نمان لہ نو اللہ وی دقا قصے دا آخرت سرم دکنا وقال وویدوی ایذا کننا عظاما ای کلچی شو من گاڑو کی ورفاتنا وزرزر ایننا لمبعوثون خلقا جدیدا ای منگ بجوندی کڑی شو بپیدائش نوی سرا بیا با منگ اللہ را پاس دا سوال ولی کئی زان پو کئی دا انکار دا پار بیا با دین بادر پاس اللہ سن اشنا جواب کی قل ورتو آیا کونو حجارتا او حدیدا شیکانی یا وسپنا او خلقا مما یکبرو فی صدورکم یا بل مخلوق داغین چلو اخکار کی گی پسینو استاسو کی یعنی دیو خود دیغا موڑی دی چی منگ با خاوری شنو اللہ با منگا بے سنگ را جندی کہ اللہ تو خاوری پریدا کانی شئی اے وسپن دی شئی
الله وكان وصفا بريدا كبل سم مخلوق ده تمعلومي كان الدين اغت اغوا بيا بديم رپاسوما رپاسوم رپاسوم نديو غرش دي كون خطو فسيقولون نزر ده چي ويبدوي من يعيدنا سوك ده چي دوبار برا جوند كي منگا اغو صحيح شوزا خصوك بمانگ رپاسي قل ورتوايا الذي فطركم اول مره اغزات چی پیدا کریئی تاسو اول پیر ناشتا جواب اولا ورکو گو رکھا دیسے ورئی چی ورتوئے چی اللہ ورتوئے چی اگا اول پیری چی پیدا کرے نو اگا اول پیر چی پیدا کرے نو بدی پر دولی نیشی را پاس اولیس نو دوی بیا ون خطو نیمانی چی نمانی دا اگا قسم قسم خبری فسینغضون الیک رؤوسهم نو زرد چی او بخوزی دوی تا تسرون اخپل سرون ابو خزيني عجز شو بخبروك ويقولون ويبا متاهو كلبيدا ده وز دريم سوال ده ها ده يوي نزي بلتا بل نزي بلتا نو سوال ده خا خا صحيح شو ها من ببيا ربا صحيح الله ربا صحيح كلب ربا صحيح قل ورتوايا عسى أن يكون قريبا نجدي ده چي بدا نجدي نجدی دے چی نجدی برا پاس دا قیامت بدا مانی نجدی رش یوم یدعوکم وکم اورچ آواز بوکی تاسو تا فتستجیبون بحمدی نو تاسو بقبول والیو کی داغ سرد حمد ویلو داغنا اللہ چی آوازو کی طول برا پاس کم زی تیرا غواری علت بزی چی سو تو یا بمانی وتظنون ان لبثتم الا قليلا او گمان بكوي تاسو چينوي سار شوي تاسو مگر لگ مودا فكم زيكي الدنيا كي مخ كايتون تير شوي چي مشركان بيوي جير مو يو وخ يو سات پاتي شي او زك زي تاسو بار بار ميويلي دو بيا مو چي سوق تفسير او ترجمي بدرسونو كي داول ناسي اگر بیا پیر روان ہوئی تو نو خب ہوئی گیزا کہ چی مخ کی وضاحت شوئے اس اللہ پیغمبر اللہ پیغمبر تو ہوئی چی دی مؤمنانو تیو طریقہ و خواہیا یو اچت عدب اگر دا مسلمانان با دا مشرکانو سر لگیا و کنا توحید پا دی مسئلہ کی نو مسلمانان با غصش و آخر با الفاظ سخت استعمال اول دا جہنم دم کی بے ورکوالا نور دا ہی سخت الفاظ اللہ وی وَقُلْ لِعِبَادِ يَوَّا يَبَنْدَگَانُ زَمَاتَ يَقُولُ الَّتِيَ أَحْسَن چی وی دی آگا خبر چی آگا خیست دا اِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَعُ بَيْنَهُمْ اِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ یقیناً شیطان وسوسا چی پا منز دا دوی کی شیطان خوالی جی حالات کا خراب شی ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا یقینا شیطان دے دے انسان دے پار دشمن خکار ربکم اعلم بکم رب ستاسو خپو دے پتاسو ایشع یرحمکم کو واری اگر رحم بوکی پتاسو او ایشع یعذبکم او کو واری عذاب بدر کی تاسو تا یعنی تاسو سختی ما کوئی فل دعوت کوئی سوک دا بخلو لائق دے سوک ننے دا چا تا پتا دا دا اللہ تا پتا خبل دعوت چلوئی وما ارسلناک علیہم وکیلا او نیلے گلے منتب دوئی باندی زموار ستاکار سے خبر رسول دی بل دا چلا دور کم دور دے مکی دور دے مسلمانوں سر زور نشتی وربک اعلم بمن فی السماوات والارض او رب ستاکبو دے پاگا چاچی پاسمانو نوز مککی دی وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ او یقیناً وَرَكْرِ دِي مَنْ بَعْضِ پِغَمْبَرَانِ فَبَعْضُ بَانْدِي بعض پیغمبران اللہ پا بعضو غرکڑی دی دا مسئلہ دیسی و مسئلہ مک بیان کردی و کم زیگی تلک الرسل سورة البقرہ درے مسئلہ بارچی شروع کی دا التا وزاحت شوید
وآتينا داود زبورا اور کڑے او منگ داود علیہ السلام تزبر کتاب دا زبوری ولی ذکر کو نو دا بعض علماء و بعض مفسرین دا خبر کڑے او بدی زبور کتاب کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفات دیر زیاد بیان شیوی دی پا نسبت دری نورو کتابون نو ذکر تو جاگا اگر زبور کی دی پیغمبر باسو قل ادعوا الذين زعمتم من دوني وایا روب لیا کسان چی گمان کوئی تاسو گمان کوئی باگوی دس چی داد اللہ شریکان دی من دونی سوان دالانا روی بلیزا فلا یملکون کشف الضر عنکم نو اختیار نلری دلری کولو دا تکلیف ستاسونا ولا تحویل او ندالولو بعض علماء دا دی شان نزول کی دا ذکر کردی وی دا اللہ دا آیت پاگو که نازل کو کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیری اکڑ قریش ہوتا چی اللہ دی سے قحط پر آولا لکسن چی پا یوسف علیہ السلام پا وقت کر آگر نو بدوی چی قحط را گر نو اللہ و تیوس رو بلی اگر بوتان کنا لارشی اگر بوتان و تیوی چی را سخت دن ختمک اولئیک الذین یدعون دا اگر کسان دی چی دعاگان غواری یبتغون الى ربهم الوسیلہ لٹی رب خفلت نیج دیوالے ایوہم اقرب چی کم یو بد دوی نزیات نیج دی ویرجون رحمت او امید لری دوی در رحمت دا غلا ویخافون عذاب او یرکی دا عذاب دا غنا ان عذاب ربک کان محذورا یقین عذاب در رب ستا دا غنا یرکی دیشی اللہ وی ویدہ دوی چی سکرہ بلی دوی سوک دی مشرکان دا مشرکان چی سکرہ بلی کنا اگوی ہم پا دی کوشش کی دی چی بکم طریقے سر با اللہ تا نیجدی کی گو دا اللہ نے یری گی دا عذابنا او دا رحمت امید ساتی او دوی را لگی دلی دی اکا مخلوق دا اللہ سر شرک کرد دا سم رقم اقلان دی بعض علماء وی وی بعض مشرکان و با دا پیریان و بندگی کولا ناگا پیریان بیا مسلمانان شو سشو مسلمانان شو نو چی مسلمانان شو ندا اللہ بندگی کولا اللہ تو گولا اگر تاسو چی رچا بندگی کولی اگوی پا دی کوشش کری چی اللہ تا بزان سنگ نیج دے کول یا عام خبر دا لکو گولا نصاراو با دا چا بندگی کولا دا عیسیٰ علیہ السلام یهود دا عزیر علیہ السلام دا سر نور و نیکان او آغا نیکانو سو کوشش کرده ده چی منگ با اللہ تسنگ نجدی کی زمانگ دا زمانی سرم دا آیت برابر ده لوی زوان شیخ عبدالقادر جلانی رحمه اللہ اپا سو کوشش کیو چی اللہ تزان نجدی کی نیکامل سر او دوی باغ بورین خطی دی پیر بابا او بل بابا او بل دا طول پا دی کوشش کو چی منگ اللہ تزان سنگ و رسو نگور آگوی کوشش کی اللہ تزان رسولو او تاسو اک مخلوق راگستے اللہ سرم شریک کرنے دب زیادے ورکو وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ او نشتی او کلے مگر منگ تباکو ان کی واغیل رمخ کی دو رزی دا قیامتنا او معذبوها عذابا شدیدا یا عذاب ورکو ان کی واغیت عذاب سخت كان ذلك في الكتاب مسطورا دے دا کار فلوح محفوظ کی لکلے شوے دیکھ اس پاسل کی توبی تو ایمان توبی او ایمان تا ترغیب ورکی دلتا اللہ یعنی ہر یو کلے دا قیامت نمخ کی کمنگ ختمو یا پی عذاب را ولو نو دا غیو نیٹ دا مطلب داری چلی دی نیٹی در اطلون مخی سو گئی ایمان روڑی توبو باسی توحید توابش وما منعنا ان نرسل بالآیات او نیو منکڑی منگ لرا دا دین چرا ولی کو موجزات لرا مشرکانو با قسم قسم موجزی گفتی اللہ ویزی رخ کارکو لیشم ہر موجز دوی چی غالی زبی رخ کارکم خولی نرخ کرکے الا ان کذب بی الاولون مگر دا چی دروغ جن گنی لواغی لرب پوخانو خلکو پوخانو تا منگ دیر موجزی خولی
اغوی جواب کسی چلو کو وی دا دروغ چی اللہ وی زکر زر ہر خبر نمانم بلا پاکی دام دا چی معجزہ رائش او دی نمانا لنبی اسدی بس سخت عذاب دی وآتینا ثمود الناقا اوور کڑے و منگ سمودیانو تا یا اوور کڑے و منگ سمودیانو تا اوخا مبصرتن خکار نخا فظلمو بیا ناغوی ظلمکو پاگی وما نرسلو بالآیاتین لا تخویفا او نلیگو منگ معجزاتو لرا مگر دیرولو دا پارا معجزی خو اللہ دی دا پارا لیگی چی دی خلکو کی یہ رسی چی دیرشی اللہ تا وپشی اولتا دوی کسر کشی دیریگی اُلٹے ردوی دشمنی لیری گی دا حق سر نو دا دید اللہ سا اللہ ہر معجزہ چی گختلے کی گی اللہ ہی نور کئی پا دی باندی با اکتفاو کو دیکھ چی روان دا یسو ایتونی بیلک تفصیل غالی انشاءاللہ سباب دا شپیتن امبر آیتنا شروع کو اللہ دی منگا پوکی پا قرآن باندی هذا واللہ اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.